بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ خدای دې وګړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدرمن لیدونکو همدا شی به دینی لارښوونې خبرونه تاسو له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع جنت او جنتیانو ته ځانګړې شوی خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمد شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم کولای شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د موضوع په اړه د خپلو پوښتنو ځوابونه له محترم مدنی صاحب څخه ترلاسه کړئ مدنی صاحب خراغ لاستل ستوډیو الله خوشاله جناب سیر صاحب تاسو تاسو تخنیکی همکارانو ته درنو لیدونکو ته نبوی مسنونه طریقه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وړاندې کوم الله خوشاله ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مدنی صاحب نن نو موضوع جنت او جنتیانو ته ځنګړې شوې ده الله دې موږ تاسو ټول نصیب په جنت کې وکي امين از اوس مدنی صاحب دې ته لمړی په دې رڼا واچو چې خپل جنت څه ډول یو ځای دی او د کومو ځنګړتیاو لرونکی دی الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله شفيع المذنبين يوم القيامة وهو أول من يقرع باب الجنة وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على النبي الامين الشفيع جناب سیرت صاحب دا بخوی چې د جنت پر رابطه باندې او مقدمه عرض کو مهرباني نو په دې کې ډیر موضوعان ان شاء الله حل بشي بیا به راځو ستاسو د سوال پر رابطه باندې الله جل جلاله چې دا جنت پیدا کنو په ټول مخلوق کې خیستو بله او ډیر خوندور ځای ملائکه هم لیدو جنیات هم لیدو خو سوال دا چې دا چاته ده دا چا د پاره ده دا خو داسې عجیب ځای ده داسې مزیدار خوندور الله رب ذوالجلال اعلان وکړ چې دا زه د انسان او آدم دغه یو مخلوق پیدا کوم دا دوی ته ورکوم بله نو ټول ورته پس خیدل چې د خدای په نعمتونو کې دومره عظیم نعمت دا چې قرآن کې بار بار ذکر کیږي ډیر خوندور هم دی بلې الله جل جلاله دا د انسان د پاره پیدا کړ د مسلمان د پاره علل خصوص دا چې وایي اعدت للمتقین نو دا جنت جناب سیره سیمون تاسو ته پیدا ده دا ټول زموږ لیدونکو او لیدونکو خپل خلاص وګونو واو دا موږ ته الله پیدا کړی دا د انسان نسل د پاره ملائکه دې ته نه ورځي حیوانات نور دا نه ورځي د جنیاتو په تللو کې ملا قول د علما وشته خو د انسان طبقې د پاره پیدا دي کله چې الله جل جلاله دا د انسان د پاره پیدا ک د انسان د جنت د ژوندۍ په تیرولو دا ترلنګ ورکشاف نه ولیدل څنګه ته موږ ژوندۍ تیرکو بله نو الله جل جلاله ملائکه تو ویل چې دا انسان زې وزل بوزم یو بل زی دی دا دنیا چې سرته ویل ته چې موږ راغلی دلته بوزم ورکشاف ورته ورکوم ترلنګ ورته ورکوم چې دا د جنت د ژوندۍ تیرولو ترتیب دی تل تزده کې به دلته راولم بله و تاسو سرته وګوره زه آدم علی السلام جنت کې پیدا کوم خو ترلنګ شوی نه دی په دنیا کې بس ورته دومره وایم چې دغه یو ونه مخره مغه نه وخوړه بله ترلنګ نه دلیدل چې دا جنت کې څنګه ژوندۍ پکار دی بس کوشش ټول راغلو دلته دلته چې موږ راغلو جناب سیرت صاحب د سو ورځو د پاره یو موږ د دې دنیا د پاره نه یو پیدا موږ دلته الله راوړو ترلنګ د پاره دلته اوس موږ ته د جنت د ژوندۍ تیرولو چل خې موږ ته الله ترتیب موږ ته خې چې تاسو په جنت کې څنګه وخت تیروي کچا جنت کې خلاف وخت تیرو او دلته موږ راوستو موږ ته اوس خې کچا دا ناروا کارو ګور جیل ته بځي بله که خراب کار موږ د مجازات کیږي کدا الله وحدانیت ونه مر دوزخ ته بځي دا اوس موږ دلته دا سلويخ کاله 50 کاله شپته کاله چیو دا 15 کاله د وړکتوب ته وباسه دا دین ورستو موږ ته الله د جنت د ژوندۍ د تیرولو ترتیب خي ورور ولی محبت او قوت دلته موږ باندې حدود وزدي بله دا شی بخوري دا شی باندې خوري کولو مم رزقناکم حلالا طيبا دا خوري د بل چا مال باندې خوري
د سلورو نه زیات نکاح ته جایز نه دي، دا محدودیتونه دي. او دې ځکه چې ګرځېدل شي دلته نشي ګرځېدل، دا ستا ملک دی. دلته دلته مونږ اوس شاګردان یو، تلینګ کوو، ترتیب زده کوو. هلته چې مونږ بیا کله جنت ته لاړ شو، الله دې مونږ ورولي، هلته بیا دا محدودات دا ټول ختم کیږي. هلته بیا مونږ ته دا نشته چې دی خامزه وا خامزه مخره او زیاته شوه کمه شوه، نه، چې څنګه ستا خوښي هغسې پکې ګرځه. نو اوس مونږ راغلي وګوره دې دنیا ته، دلته تلینګ د پاره راغلي وو چې په دې دنیا زړه ونه تړی، کنه هغه زندگی سړی خرابیږي. دا ځکه اوس یو عالم وای و دا دنیا ټوله دا د غنم او دانې نه وړي کې او دانه شي دغه تکدن وای غدن هو دا چې مرغې ته خلک ورکړي وای دغه دانو نه دا ټوله دنیا ټکه تر اسمانه پورې. ګوره ته اسمان پورې 500 کاله مزل دی، یعنی تقریبا 1 میلیونه کیلومتر لار ده. بله، نو دغه ته اسمان پورې دا د دې دانو نه ټکه کې یو مرغه راشي، د هغې نه یو دانه وخوري، زر کاله بعد راشي بل دانه وخوري، زر کاله بعد نو زر کاله بعد راشي بل دانه وخوري، چې زمونږ په موټي کې دومره دا وسو اخلاص دا چې ټوله دنیا کې دا ډکه دا ټوله دنیا کې چې دا ګدن یو دا مرغه زر زر کاله بعد یو دانه خوري، دا دانه به خلاص شي. بله، خو د جنت زندگی نه خلاصيږي. اوس ګدام دا تناسب د دې هم اس کې وګوري، دغه د اویا د شپېتو کالو زندگی هغه زندگی سره مقایسه کا، نو دا واقعیت دی چې لهو و لعب و زینت و تفاخر. د جنت په یو سات کې ناراضي په یو سکند هم په لسمه حصه کې ناراضي. نو په دې دنیا کې ځان خرابول خدای نه خواسته په حرام او ناروا او په بغاوت، دا ځکه مونږ ته چې کله قرآن تلاوت کوو مونږ ته خطاب کوي، ګوره چې دا کار چې وکړه لا یعقلون، عقل نه لري، کم عقل دی. یو سړی ډېر کم عقلي چې دا اویا کالو زندگی ته وګوره او د لا یتناهي زندگی چې نه خلاصېږي، نو داسې وایي چې نه خلاصېږي او نه خلاصېږي. نو په هغه آبادي زندگی باندې دا زندگی بهترول، هغه خرڅول، نو دا طبعا حماقت او کم عقلي ده. نو مونږ اصلي پیدا یو د جنت دپاره، راځئ د جنت دپاره کار کو. نو د جنت اوس ځانګړتیاوې دا دي چې په دنیا کې ښه خوراک چې دی جناب، هغه دا عسل دي خلک، نو هغه د مچۍ ګندګي ده، د مچۍ نه رغه کېږي. او ښه لباس چې دی هغه ابریشم دي، هغه د چینجي ده. نو په ډېر خوراک سره سړی چې ډېر خوراک وکړي او ښه ډېر غذاګانې وخوري، نو تشناب ته زر ضرورت پیدا کېږي. دغه ځانګړتیاوې چې بیا جنت کې دي، چې هلته بیا دا نشته، هغه عسل د زنبور او د مچۍ نه دي، هغه ابریشم د چینجي نه دي، هغه خوراکونه د مرض باعث نه دي، د بوج باعث نه دي، د فشار باعث نه دي، د سر د چکر باعث نه دي، د وینې فشار هر څه ختم دي. هلته به صرف خوراکونه او مزې او لذتونه به وي، دا یې ځانګړتیاوې دي. او دې لپاره الله جل جلاله خاص قوانین وضع کړي دي. یو مختصر حدیث کې د هغې بیان کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، ګوره د جنت ته د تلو اسانه طریقې مونږ ته ښودلې، افشو السلام، بله، روري کوي سلام علیکم، سلام علیکم، ګوره محبت پیدا کړي، بله، واطعم الطعام، روټي ورکړي، صحیح شو، د دعا سخاوت، او وصلوا بالليل والناس نيام، بله، د شپې مونږونه شروع کړي، تهجد او خلک ټول ویدي تعالی ته ولاړې، تا درې کارو کا استا ویزا وشو، بله، پاسپورت کې ویزا ولګیدا، تدخلوا جنت ربکم بسلام. یو صحابي پښتنه وکړه چې جنت ته خو بزو په سلامتی اثر، اوس دغه هر چا ته سلام ورکول دا خو وای نه په لار روان دا وچ ویلې د خلاصي دا د سلام معنا شو. بله، وای خدا خو ډیر اسانه خبره. او دا سخاوت و د خپل کور ته چې روټي راوړي، د خپل ماشومان او ته خپل بچیان او ته خپل خويند او ته خپل زنانه او ته دا ډوړي چې په دسترخوان دي، دغه دا کنه واتو ایم تو دومره ستاوسه نشته چې میهمانیو کې سخاوت، دا خو ډیر اسانه خبره. بله، وای خدا د شپې مونځونه تهجد دا ډیر مشکل نه دی، وای دا خو اسانه ده، مختن مونځو که په جمع، او د سحر مونځم په جمع او که تهجد ثواب درځي. ګوره پیغمبر علی السلام چې دی میسر پیغمبر دی، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، او بس جنت ته به داخله. نو اسانه طریقه دغه ده او جنت زموږ د پاره پیدا مننه مننه سی. اوس برا شو دي ته چې د جنتونو تعداد ته برا شو چې څو دي جنتونه او تر ټولو ښکلی جنت کوم دی؟ جناب سیرت صاحب شونیدن کای بود معنی دې دیدن کنه چې کله ورس بیا ډیر خوندونو الله دې مونږ ورولي، امين. نو حدیثونه دا معلومیږي چې د جنت طبقې دي او اته دروازې دي. بله،
طبقه یعنی دا چې ته جنتونه دي او و دوزخونه دي. دا خو د خدای فضل دی چې دوزخ کم دی، کم دی، دا یو خو تیله کم دی، الله زموږ ته وساتي. آمین. جنتونه اته دي او زموږ ښکلی محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وای که تاسو د الله نه سوال کوئ د جنت نو فاسالوا الفردوس، اذا سالتم الله الجنه فاسالوا الفردوس. زموږ ښکلی محبوب رسول الله فرمای جنت غواړي نو د جنت فردوس سوال وکړئ. او زیات دا امکان دی چې دغه جنت فردوس به د رسول الله علیه السلام امت دپاره وي. وای دا ځکه دا د رسول الله السلام امت کې امتیانو کې څو خصوصیتونه دي. یو دا دی چې مونږ ډېر وروسته راغلي یو د ټولو امتیانو نه، نو هلته به زموږ جنت ډېر اوچت وي، ځکه دغه یو امتیاز چې الله هغوی ته ورکړی چې مخکې دي، که دا بیا هم زموږ امتیاز دی، خو هلته به هر څه زموږ وي، خصوصا د افغانانو جنتیانو ته وایم نه. دوی د بل چا یعنی مطلب ویالې نه چې اوبه خوري او هغه خلک چې هغه سراو وي که نه، بلې، نو هغوی پرې ډېر خوشحاله وي، ځکه اختیار دوی سره وي. بلې. رسول الله فرمایي چې دغه جنت الفردوس نه د ټولو چینو سر چشمه ده، نو داسې نه چې افغانان هلته په خلکو بندې کې، ځکه دا طبیعت نو چونه دغه څلور دانې چې هغه سلو ده، دا د دې جنت الفردوس نه دغه دی سر چشمه ده، لکه دغه دریابونه چې دنیا کې سر چشمه لري، بیا دې نورو جنتیانو ته ورځي. نو دا وایي الله نه غواړي. او بل دا دی چې دا د عرش لاندې دی، مستقیم د عرش رڼا دلته راځي، نو دغه دعاګانې مونږ وکړو چې بهتر پکې جنت الفردوس ته او اتې دروازې. مننه مدني صاحب. بیا هم خپل موضوع ته راځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدر مون لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي، مدني صاحب راځو بیا هم خپل موضوع ته. دا چې موضوع مو جنت او جنتیان دي، که په دې مریم رڼا واچو چې په جنت کې هغه کوم نعمتونه دي، هغه کوم شیان دي چې په دنیا کې نشته؟ جناب شیره صاحب، دنیا ته د جنت د نعمتونو یو څو سمبولیک نمونې راغلي دي، نور دلته په دنیا کې سم نشته. هلته دا پاس نه بیا را شروع کړو، هلته د الله دیدار دی او دلته نشته. موسی علیه السلام د ارزو وه، ربی ارنی انظر الیک، خدا ځان راته وښایه چې ودې ګورم، ځکه دا خدا د خبرو نه د عشق مرتبې ته ورسېد او محبت اوش ته ورسېد، نو وایي مونږ ته یا الله ما ته ځان وښایه. الله ربی ذوالجلال ورته وایي چې لن ترانی، نو ما نشي لیدلی، ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانه فسوف ترانی، دې غره ته وګوره او که چېرته هغه په خپل ځای تقرر ونیو نو بیا ما کتلی شي. هو ونش هغه چې کله تجلا راغله غره ته تکه تکه شو، مشهوره واقعه ده د موسی علیه السلام دیدن ونشو. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ ښکلی محبوب یو ورځ صحابه سره یو شپې ناست، دا سپوږمۍ او پنځلسم څوارلسم ډیره رڼا ده، بدر، لیلۃ البدر. ښکلی محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته ته ټول د سپوږمۍ ته وګورې چې وکتل وایي، مزاحمت خو به درته نه وي چې یو بل ټیله کې چېرته زه ګورم ته دې خوښ وای نه ناست، بس الله به داسې ګوري، انکم سترون ربکم، تاسو به حتمن خدای جل جلاله ګورئ. جناب سیرت صاحب، الله دې موږ ورولي. کله چې جنت ته له خیره لاړ شو، هلته بیا د زرګونو کلونو په انداز باندې زما استا او د مور او پلار دوستانو ارث به همد یادوتی وي، هغه عیش نوش کې زرګونو کاله د دنیا په حساب هلته خوشپه ورځ نشته چې داسې. نو بیا کله چې د عیش نو د جنت نه یو څه اندازه تسل وشي، نو بیا وایي چې زموږ ملګري دوستان والدین دې خلکو سره ملاقات لږې سترګې مړې شي، لږې سترګې مړې شي، او دا د خدای فضل چې هلته سترګې نه مړېږي، همداسې بیا اشتیا وي که نه چې سترګې مړې شي خو بیا نه کېږي. نو هلته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تاسو به الله سره دیدار وشي، چې الله وګورئ د جنت ټول نعمتونه به درنه هېر شي. خو هغه به کله ګورئ جنت ته چې کله لاړ شي نعمتونه به خورئ. اوس یو حدیث قدسی دی، ښکلی محبوب فرمایي چې الله رب ذوالجلال فرمایي چې عادتو لعبادی، ګوره ما د خپلو بندگانو دپاره تیار کړي، الله دې موږ ته خپله بندګي نصیب کړي. آمین. ما لا عین رات نه سترګو لیدلی دي ګوره، ولا اذن سمعت نه په غوږ اوریدل شوي دي چې زه اوس ووایم، او په ورځ د قیامت خلک ووایي چې دا خو موږ اورېدلی وو، دا نه شو ویلی چې هغه به څه شی، دا خو لا پرېږده چې نه مو اورېدلی دي
او نمولی دلی دی لیکن ولا خطر علی قلب البشر پزړه کې دا خطور نه دراغلی چې د سیونی نعمت دا چې مونږ ته اوس بیان کړی دي نعمتونه دا مشهور نعمتونه چې اصل دی او شودی دی او شراب دا هغه دي چې انسانان یې پیژني هغه چې نه پیژني او مونږ لیدل نه دی په خیال کې ناراضي نو هغه داسې شی دی چې دغه په دنیا کې نشته چې مثال یې اوس وخی بالکل مثال ورته نشو خودلی نو په دنیا کې داسې یو کم شی الله مونږ ته د نمونې په شکل راوړی دی هغه د اندازه د ویتامینو ډیره کمه ده نور چې دي دا فواد به فاضل دي په جنت کې بیا ټول ویتامین دي هلته دا فاضل مواد نه لري چې خوري نو ټول جذب کیږي هلته ورته ضرورت نشته نو هغه څه چې په دنیا کې شته او په جنت کې بیا نشته نو هغه بیا بغض او کینه او عداوت او ګنده شیان دا بیا په چل کې نشته خو داسې شیان چې په جنت کې شته او دنیا کې نشته هغه لایته نه دي منه مدني سبوت برا شو لکه دنیا کې انسانان چې خوراکونه کوي په هغه حتمی تکلیف وباسي یو کورنۍ یا زنانه یا کزنانه نه انسان خپل ځان ته تیاری په خوي حالت به څوک تیار انسانان به خپل تیاری کنه ډیر ښه د پښتنه د الله فرمایي چې اوعدت للمتقین او دغه حدیث مو چې مخکې ویلې دی کې الله وی عادت ته ما تیار کړی نو تیارون کې د جنتونو د الله دی بله تیارون کې تقسیمون کې چې دی بیال ته خلق دي جناب سیره سه او تقسیمون کې د دې د ضیا په نوم دی دا چا چې ضیا خان نوم یې زما ډیر خوخي ما د جنت تقسیمون کې د کنداش په داسیم سره طبیعت فرتره لګي نو هغه ضیا په نوم باندې دا مشخص خلق دي بله نو هغه بیا د استاد ملمنو او استا د لپاره خدمت ته تیار وي او تقسیمون کې دي یعنی هلته به یو بل کر تګ را تګ وي ملمانه به مرضی دا څنګه نشته د ملمنو تګ را تګ چې څنګه په پښتنو کې دي په افغانستان کې افغانانو کې دي او په عربو کې بعضې ځایونه کې میهمان نوازی ده او د ابراهیم علی السلام په نسل دغه د جنتیانو عمل ده جناب سیره سه او جنت ته جنت عدن ورته وای بله نو هلته به موږ تاسو تګ را تګ به وي هلته به چې یو سړی راځي میلما د خپل دوست کرن جنن عدن ته به راځي هغه میهمان خانه ده داسې حق نه لري مختلطه زندگی نشته ستا کور کې سوګ حق نه لري ستا په جنت کې سوګ حق نه لري ته پويږي او ستا حوري غلمان پويږي التا چې ملمان راشي نو التا ورته ویا زره قابونه مختکی خودل کیږي ستا خادمان چلته دیغه کیږي وجره کی ته وجره ډیر خوشاله هغه وجره په دی اویا زره قابونه کې هر یو کې داسې یو طعام دی چې لذت او مزه او رنگ د بل سره فرق لري اچ منمال ته مصرف شینو ته ایله ورته به کار هچ ورزې نو دیکم ډیر زړین پینس وځي چې مصرف په پیسې ورګړې مفتدی مفتدی زکه رسول الله سلام برکت ته نو چې ورزې نه بیا ته در سره ملاویږي بیا دغه د دنیا ژوندۍ در سره قصې کوي در سره ناشته نه منمالې بل کرزي ال ته دغه د ضیا په نوم باندې چې څوک دی دور سره ملاقات کوي داشته یقینا مدني سبوس راز دي ته دا چې د جنتی لپاره خوري دي تاسو ورته اشاره وکړه د مؤمن جنتی لپاره د مؤمن جنتی یعنی د مؤمن خزل لپاره به التصیم امتیازات یو همدارنګ هغه زنانه هغه پیغلې چې په پیغلتوب کې وفات شوی دوی لپاره څه جناب سیرت صاحب یو بازار دی په جنت کې هغه ته سوق الجنت وای سوق الجنت که بازار د اسغوی د سید فحشا او ناروا او نخالی وی نو هغه بازار وی نو هغه یو خط براش بله جنتی ته به یو خط راځي جناب سیرت صاحب دا پلاس کیږي دغه جنت د غاول حدودات او جنتی ته براو رسی دا خط به یو مڼې په سیب په شکل کې پاکټ کې بند وي دا پاکټ به خلاص کی الته به یو خط لیکل شوی وي چې د الله هغه الله نه چې حی قیوم ده او مرګ قربان نه راځي بله زما هغه بنده ته چې مرګ قربان نه راځي ځکه موږ دنیا کې مرګ لیدلې ده نو جنت کې دا ډېر لوی نعمت ده چې موږ باندې بیا مرګ نه راځي دغه بازار ته تاسو الله دعوت کړی دا الله ملمانه راځي نو تاسو فکر وکړه چې دنیا کې یو خط راځي نو هغه یو خوان دی چې دا الله رب ذل جلال د طرف نه الله دې موږ ته دا خطونه راولې امين نو بیا دې ځنه جنتی ځان برابر کې ولاړ شي چال تلاړ شي نو بس الته دا تختونه یې خري تختونه باندې کېني تختونه باندې چې کېني نو الته خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران تلاوت کوي
زمونږ لیدونکو اوریدونکو دا توصیه قرآن سره ډیر واسطه وساته، ډیر تلاوت کوي. داود علیہ السلام به مونږ باندې قرآن تلاوت کوي، په آخر کې با رب ذوالجلال تلاوت کوي او مونږ به اورو. دا چې د دې اورېدلو سره جناب سیرت صاحب دا خلک مدهوش او په عشق کې غرق شي، نو بیا چې کله بیرته حالات عادي ته راځي کنه، بیرته چې راشي ډیر خوندونه د ده دا صورت کې به ډیر تغییر راغلی وي ښایسته، ځکه د نیکو خلکو سره ناسته دا اثر کوي جناب سیرت صاحب، دا اولیاو سره، مرشدینو سره، خانقاه او تصوف سره، صحیح تصوف سره رابطه، دا نورانیت اوچتوي. نو بیا چې کله راځي د دنیا ته، هغه ته خپل جنت ته، نو دا بیبیانې که نه حوري چې ورته وایي چې ته ډېر ښایسته شوی او الله جل جلاله تا ته دومره امتیازات درکړي. او بیا نو دلته د فاطمة الزهرا د سرکردګۍ لاندې به د ښځو دپاره یو هم داسې مجلس وي چې دوی به ځي. فاطمة الزهرا خاتون جنت، سیدۃ النساء اهل الجنه، د هغې د سرکردګۍ لاندې به د الله دیدار دوی تم نصیب شي. نو دوی چې دا حالت وګوري، الله جل جلاله به ورته دا میړه یا دا خاوند دا ښایسته کوي، لکه ده ته حوري ورکړي دي، د دې ښځو دپاره به د میړه ښایست د حورو مقام ولري، یعنی مردانو دپاره، سړو دپاره چې حوري دي، د ښځو دپاره د دې په عوض کې د میړه ښایست تبدیلي ده، چې په هر سفر کې چې دا میړه سوق الجنت ته ځي، نو هلته به دا ښایست دومره وي چې دا ښځه فکر کوي چې هغه پخوانی خاوند مې نور ډېر مزیدار شوی دی، نو دا هغه د حورو په عوض کې دا د دوی تنده په دې باندې ماتیږي. او هغه متدینې مسلمانې پیغلې چې میړه او خاوند لا نه کړی وفات شي، دوی دپاره یو بله خوشبختي ده. دا کومو چې خاوند کړی دی او جنت ته لاړ شي، دا خو دې خاوند سره بندي دي، او د حورو نه به ښایسته وي، د ټولو حورو نه دا د دنیا خزانې، که پیت پوزي او که چک پوزي او که بدرنګ او که توری، خو هلته به د ټولو حورو نه ښایسته وي، د عبادت په برکت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حرمت ذات په شخصیت په برکت باندې. نو دغه کمی چې بیا خاوندان نه دي کړي، یو د جنت د تلو کومه لاره چې ده چې جنت ته خلک ځي، دلته دوی ودرئ الله په یو پرده کې، دا جنتیان روان دي. رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې زما امتیان او جنتیان چې جنت ته ځي، نو د ستورو په شکل به وي، ښایسته 30 کاله عمر دی کنه، او د سپوږمۍ په شکل به وي، د لمر په شکل به وي. نو دوی ته بوی تاسو همدلته پرده کې کینئ، بس پکې خوښ کوئ چې کوم یو سره ستاسو د ازدواج او د نکاح او د تلو ضرورت دی. نو هغوی چې وګوري، نو تقوا هلته معیار دی. نو د تقوا په اندازه به دوی وایي چې دغه د سیرت صاحب سره زوسه، نو بیا به الله ستاسو جنت ته درلیږي، او چې د هر چا نوم ورته اخلي هغوی سره به ځي. نو الله جل جلاله دې موږ ته تقوا نصیب کړي، نو دوی بیا هماغه انتخاب چې وکړي، بیا الله په خپل مخصوص چې کوم د جنت د انتخابي لار ده، بیا دا ورته تل تلیګل کوي. مدني صاحب، ډیری لیدونکو په ذهن کې دغه سوال دی، د هورو پاړه خو بیا سوال حالي جواب ورسره شته، خو ډیرو سره دغه سوال شته چې غلمانو دنده هلته څه شی ده. هلته کامثال لؤلؤین مکنون کنه، هلته دوی د جنتیانو خدمت کوي. بله، او دا چې کله هوره نه ده، دا یو جنتی اول څومره حوري لري، دوی دا خلکو دا تمه قطع کو کنه، تشویش رفش. بله، دا ویا او دوا ویا دا جنت د شهید د پاره امتیاز خاصه ده، نور په زورګونو حوري دي د یو جنتی د پاره. او خو بس دوی بیا غم دي نور، او دوی د پاره الله دا قدرت مرتور کوي د رسیدو. بله، بیا چې کله دغه یو جنتی په خپل جنت کې ګرځي، یو جنتی چې په خپل جنت کې ګرځي، جناب سیره صاحب په دې کې چې بیا غا اول ځای ته راځي کنه، نو دې کې 1500 کاله تیریږي. دا د کوم جنتی د پاره دی؟ کېدای شي زمونږ اخري پښتون هم دا وي چې هغه په اخري نمرو کامیاب وي، 8 درجه والا نه، هغه د پاره همدغه جنت دی چې رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې د دنیا لس چنده کنه، دا جنت به غادنه جنتی ته ورکول کیږي. او بیا چې کله د جنتی دی ځنه حرکت کوي، نو یو دنیا کې یو چکر چې سړی وي جرا او پارځه کې منظرم کوي، نو په دې باندې غالبا 500 کاله تیریږي. بله، نو لس 500 چراغوند کې دنه 500 جوړیږي، نو 1500 کاله چې د دوره کوي،
د ګرځي نو التا حور مقصورات فی الخيام یو حورا التا ناستا د پخیمه کی دغه خیمه کې چې دا حوره ناسته د ګوره دا دنیا کې چې ودونه خلک کوي ایوځه کې ناوې هم د شرار رواني نو خلک لیوانیان دي سکه هغه ناوې چې بدرګه کوي هغه خځه چې ور سره راځي نو په کوم چې تاسو په وطن کې پار وطن کې ځان ته استلاوي اقا حوره چې بدرګه کوي دا غلمان بدرګه کوي چې تا ته راولي چې دا ستا حوره د دې ور سره شاخ رواني مخکې د دینه چې کومې خځې د جنت خادمان را روان دي دغه د حورا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې دومره ښایسته ده او دومره چې د جامو لاندې واډو کې لاندې ټول بدن معلومي دغه دغه وایي نه زه نه یم زه د دې خادمې د خادمې خادمه یم خو بله به راځي بله ها دا ټول خادمان دي موږ خادمان یو مجد ستا حورا دلته دینه نه راځه نو بیا چې دې جنه دا شاو روانوي لکه یو سړی چې نوی واده کوي نو آلتا چې دغه دغه د غلمانو دغه وظیفه ده چې فقط استقبال د عروس او د شاد د ناکه دغه کوي بیا دې ځنه چې بل حورې ته هغه بیا هم داسې په وځای کې ناسته ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و نبی علیه السلام غالبا درې دیرش معراج شوي دي چې په هغه کې دوه دیرش روحاني دي یو جسماني دغه چې کوم معراج کې رسول علیه السلام جنت ته لاړ و زه جنت ته لاړم یو خوش اوازې مې وخت ته راغله ما جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه دا څوک دي وایي دا د ستا د امت د امتیانو دپاره الله جل جلاله حورې تیاری کړي بیا مې وایي غږ کېښود نو وایي ما ته اجازه شته وایي بیا ورغلم ملاقات نو وایي هغوی ما ته وویلې چې زه مونږ ستاسو امتیانو دپاره یو تعالی تیاری کړي مونږ هیڅکله د خپل میړه ناراضه کیږو نه کومه ښځه چې د خپل میړه نه ناراضه کیږي په دنیا کې دا د حورو خصلت دی د بیزان کې راولي بله نو بیا نبی علیه السلام وایي چې کله ما د خادمانی ولیدې نو زه متعجب شو او دا چې اصلي حوره چې کومه الله پیدا کړې ده او حوره د غټو سترګو والا او د ډېر ښایست والا او داسې صفتونه کوي نو د حورو لپاره علی د پروګرام لیدل نیول پکار دغه په دې کم وخت نه خلاصي نو د دوی دومره حسن دی زیبایی ده نو بیا دا جنتی به ګرځي نو په دغه 1500 کاله کې چې دوره کې بیا چې د اول ځای ته رسېږي نو طبعا نوې ده او په هر سلیری ساعتونو کې چې دنیا په حساب واخلې جنت تغییر کوي جناب سیرس دا نقشه فزیکی نه ده چې دته نوي شي دته نوي شي ځکه هر ځای کې چې سړی اوسېږي هغه ځای کې اوسېږي هغه پسخانه هغه دالې سړی پکې خسته شي نو دا نقشه چې نوی کیږي لکه نوی نوی کوري نو 1500 کاله کې نقشه درته څومره نوی کیږي هیڅ به خیال هم نه کوي چې زه دلته دغه یم نو د غلمانو وظیفه فقط د هغوی بدرقه ده مننه مدني صاحب یو ټکی ته تاسو اشاره وکړه زموږ خویندې به خبرونه ګوري اوس که په دنیا کې یو نارینه دوه یا درې سلور ښځې کوي نو امکان نه لري چې دا درې سلور وړه یو بل سره خوشحاله وي خو حتمي یو بل سره یو تضاد او حسد او کینه لري دا چې دغه خزه الته خپل میړه سره وی او الته نو هوري دی به حساب سل 2500 او دا د میړه په واک او دا خو نه خوخه دلته به د دې حالات څنګه رب عز الجلال د دې جواب کې قران کې صریح آیات ته کله چې مون د ټول بوي چې تفاول نیک پالو شي الله مو د جنت دروازه تبوسي الته دو چيني دي نو اول به دا کمی خزه چې دا بنه لري دی خاص په دې دنیا کې ټول عمر پم دې تیر نو التا دی چینین نو بشکل دی صاحب دوا یو قسم باندې بزان باندې بیا چم یو قسم به شکو ان شاء الله دی سره الله فرمای و نزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا علی سرور اخوانا علی متقابلین الله و نزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا آغا کما کنا بغو چه ده دقا و بچه وست که التا لخیر سر دا امباق و بنی والا هغه ټوله ختمي کی بیا چې ال تلار شي نو بس الله وی دا درد می در نه وېسته بیا په دې نه خپه کیږي نو بیا ته ټوله خوشحالي دا ټوله بس مزي مدني صوت برای شو د جنت آبادیانو ته برای شو چې آیا دغه د جنت آبادیانی څه ډول دی لڅنه جوړ دی اوس دنیا کې خو سیمټ دی یا خټونه کوټې جوړ دی دنیا دی ورکه شي یاد لرګونه په ډیرو ملکونو کې چې اوس هم ګورو د لرګونه کورونه جوړ دی اوس دغه د جنت کورونه د جنت دغه مړنی بل څه نه جوړ جناب شیر زمونږ یو ملګری دا چې کوم ځای کې دا ډیر لوی قصر وګوري خو داسې مزیدار جوړي نو بیا وایي چې مولوی صاحب یاره کوي واته سوا کال عمر مې وای نو مام جوړاو کاته سوا کال عمر مې وای چې مام جوړ کړای وای یو 50 کلو کې مې جوړ کړای یو نیم سوا کال هم پکې تیر کړی دنیا چې دا دنیا کې قصر کې سلوي کال هم نشته ټول به مرزونه اخته شي نو د هغه قصرونو پرابې تخکل محبوب فرمای
دا دیوالونه چې دی جناب سیره سر دا یو د سپینو زرو یو د سرو زرو خښتونه جوړ او دا خاوره چې د مسکو انبر دی په دې کې چې ګرځي یو قسم دی بیا سي بادي کې لکه خاوره چې دنیا کې بادي خوشبوې براسي پام دې لحظه کې یو قسم ریز راځي په دې دغه کې دې ریزونه یو قسم باران شروع کیږي د مشکو انبرو چې دا لاندینی مش دا لکه نمجن کې کتش او دا مزه پکې وکړه او دا دغه چې دی قصرونه دا قصرونه اکثرا مدور شکل لري او دوی یو قسم حرکت لري ګرځي چې تا ته ضرورت نه لري چې ملا پکې راتاوک دوی دې ګرځي او په دې کې فرشونه اوار دي او په فرشونو باندې بالښتونه ارزه کوي خې دي چې کوم ځای کې ډډه لګي خدا رسول الله فرمایي په دنیا کې چا درته دا پښتی راوړم تاسو یې منه کوي مزه کړه د جنت لپاره ده کنه نو ونمارق مصفوفه الله وی جل جلاله چې نمارق دا فرشونه ته تختونه سره خې دي او دې تختونه باندې چې کله کینی نو بیا دوی حرکت کوي او دې جنتی سره به داسې یو عصا وی دا عصا سنت د رسول الله ده دا ور سره وی کله چې دې حرکت کوي چې هغه سلام منزل ته ځما کنه یو منزلونه د جنت باندې خبره څومره منزل دی الته په دنیا کې غالبا تشپک 500 پر منزل جوړ شوی میره باندې پښتنه هغه باندې نو الته د قران د آیاتونو پر اړه باندې زمونږ رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې حافظ د قران ته وایي چې ته د قران تلاوت کوو او زبرزه ورتقي فإن منزلك عند آخر آية تقرأها نو شپک زره ونیسا نو شپک زره آیتونه بالاترم پر نو د شپک زره دغه چي دا منزلونه شپک زره منزله په دنیا کې نه جوړي دا ممکن نه مشکله ده مشکله ده نو شپک زره منزله ده او دې منزل ته دا تک دا په تخت باندې لوی تخت د تاسو ربا خپل خادمان او خور بدر سره ناست او دا حرکت کوي دا فرشونه بږي چې کوم منزل ته ورسېدې بس الته بلف نه کوزيږي ورځي بالته پکې بیا هغه غذاګانې چې ګورینو په شپک زره او یوم ماغه کې نه هغه بنې یو کم شپک زرم کې به ماغه نه وسلم کې به نه چې د هر لذت علیحدہ نه شپک زره دا خو مې دسه دوره وکړه چې پکې 500 کال کې راته او شدا چې دسه پکې زی جناب سیره سره شپک زره منزل ته رسېږي نو سړی فکر وکړي چې منزل تن نه وځي نو رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم په دې منزل کې بیا او یا زره کوټی دی سیدا او په هر کوټه کې ستایا و هورا ده نو دا چې دان وب تیریږي نو انور ته خدای خیر او صبر جمیل نصیب کړي زکه ډیر نو دا شپک زره مزل چې دا منزل چې داخلا سیږي نو دې کېم ډیر وخت وځي دا حد عقل دومره دي چې قرآن دا آیاتونو په حساب د موږ د خپل محبوب د حدیث نه دا معلومي کی بله الته پکې چې ډیر ضرور ده په دې ټول نعمتونو کې دیدار درس الله نه ورستو مجاورت او همسایگی د خپل محبوب ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم اول ته د انبیاو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه او د ملاقات کله چې دا موقع راشي او تا ته بیان راشي چې نن د امیر المؤمنین عمر فاروق دیدار ده نو چې دغه مې مخانه تلارش او بیا موږ تاسو د بلال صاحب او سلمان فارسی او دا صحابه چې د نمونه موږ نه بس عبد الله ابن مسعود صاحب دربار ده ورش دا ختم شي بیا اعلان وشي چې اوس د انبیاو ملاقاتونه شروع کیږي مدار چا خوخه تا ته چې کوم انبیاو سره مخکې ملاقات کړي موږ د سليمان عليه السلام سره ملاقات وکړو د رسول الله السلام نو ورستو ځکه دا تخ پختونه ته کوو چې دا تقابل تر اتلې دا څه قصه ها موسی عليه السلام دا دا ډیر خوندونه دي اوکې ته شالته جنتیان مدني سپ تختونه ولري بیا دا تخ مرته تخ نخ کوي تخ نخ کوي ځکه دا تخ وګوري نو چې راځي چې سليمان عليه السلام خو تخ تخ څنګه هغه چې نور څه کې تختونه خو تخ بل تخت ولي ده زما تختونه بدنه شي دا بیا ده دوی سره بیا د دی اولیاء سره د دی علما سره دا ملاقاتونه بیا بل خوندونه لري نو الله جل جلاله دا ملاقاتونه موږ ته نصیب دا خو دا باده یو اوس پکې دا مشروبات چې کوم دي دا کوم شی چې موږ سکو یو شی په جنت کې د غیته تسنیم وای تسنیم په دنیا کې مثال ورکول شي لکه ایل چا چې وبوک یو خستا ګلاس راوخلې او په دې کې د تسنیم نه یو قطره واچي بیا نو خوندونه دي څه اغه نه مخ کې یو ګلاس اوس کې بیا ورن دي تسنیم نه یو قطره پکې واچي نو بس دا داسې خوند به چې هغه نور خوندونه بدنه دي دا جنت کې کار دی جناب چې و میوه اخره کنه دا مزه وګوره چې بل میوه اخره دا در نه یری کنه غره په یاد نو بیا هم خوند نه کوي بله ځکه دا اوله سپاره کې رب ذوال جلال فرمایي چې کله ما روزي قومنها من ثمرت رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل دغه خو موږ ته مخکې مرا کړی شی و دا و چې کوم میوه را کړی شو
لیکن هغه سینه ده هغه مزه چې کوم مخکینی و دا بل خوند کوي یعنی دا معنی چې الته ترقی موجوده ده بله نو الته د مراتب چې کوم دی ګوردا په عمل دی دخول جنت ته دا په فضل دی الله ده او کوم چې مرتبه دي دا په تقوا او په عبادت او په زحمت کشي چې دنیا چا کې کړي دنیا کې دا زحمت کشي کړي دغه درجه به اوچتي دا د خوراکونو دا سلسله ده اوس راځو کباب مخکې ملګرو پښتنو کې د علماو کباب او دا وخه ولي خوښي بله نو رب عز الجلال فرمایي چې ولحم طير مما يشتهون الته مرغانو دا کبابونه نه دي الته دا مړزان چې کوم بله او دا کبابونه دي صاحب هغه کباب کې بیا بل یو کیفیت ده او خدای چې ستاسو طبيعت کې وګورئ چې مړزانو کباب خوري او کار څنګه د هوسي او د پسانو بس تا کباب هغه کوم خلک چې مالا خدمت د پاره مقرره کړي هغه درته مخې ته کیږي کله چې دا سرپوخت نه لري کې د خپل اوټومات لري کې اټومیټک هلته ستاسو ضرورت نشته نو دا ته تف به ترجې د مصالو د جنت د مصالو خوندونه او د غړې خاص مصالې دي نو خاص مصالې دي دا هټول ستنی خرابې دي دغه اګه خوندونه نو دا چې الته اخري دا د کبابونو سلسله اول ته دا مختلف ته خو ممکن لس قسمه شل قسمه کباب الته په زورګونو قسمه کبابونه چې په دنیا کې بل خیال او فکر کې نه راځي او دلته کې اوس ډیر قسمونه شي کېدای شي وسړی وسونه لري دیو قسم کباب وسوله او دا رسول الله سلام په دنیا کې دا غو خډيره خو خیدا د جنتیانو سلسله د خصوص د پسند نه دا مخکې خپچ کمی دا دې کې ډیر خوند او رسول الله سلام به ډیر خو خیدا نو په دې دنیا کې سړی په دې کباب باندې ځان بلد کې په دوستانو خرچیو کې چاله تیار بلد دي چاله تلاړ شي بخیلی دا څنګه اوس خو خدای پاک دې موږ د بخل نه وساتي نو هلته بیا دا د سلسله شروع شو د کبابونو بله د کبابونو د مشروباتو نه بعد چې یو مسلمان د پاره یا د جنتی لپاره ډیر ضرورت د خپل چکر نه دی دا د دې علی دیو کیفیت نو د بزان سره یو د لارګې وخلی د غویالو ته به اشاره کوي چرازه الته رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم او حدود نشته یعنی الته دا ویالي د جنت وستل شوی نه دی کندل شوی نه دی هم د سر سره روان دي استا په اختیار کې دي مهرباني نو واست ارچ ارچ ځان سره چې بوزي سره چې دی خواننده دا هغه ویوړل او په باندې درنه ویوړل دا نشته تاسو ربه زی چې کوم ځکه ته ودرې الته چې ودرېږي بیا الته د شي حرکت کوي لکه دې کې نو موږ باځي کې فوارې د شي نه چلته ودرې د منجمچ ځکه دا مایې دي بیا د شي راځي دي سن بیا ته تبدیلېږي با جام په کې ور دینه نه کاو الته د چکر کې بیا دا خوراک دا بیا بل کیفیت خوندونه لري اولته د یو جنتی د پاره د سلور سوا د دنیا د سړو قدرت الله ورکي سلور سوا او دا په صبر وخت کې ورکه جناب سیره سه په شپېته دقیقو کې دومره یعنی بیا شپېته دقیقو کې نورم دومره نو اته سوا شپ په 2 ساعت بله اوس نه پويګم چې څلوري ساعت په دې سلور سو کې ضرب کې چې سمره ته جوړي سبحان الله کنه دومره دومره قدرت ورګې په زورګونو قدرت الله جل جلاله دې دغه توګه جنتیتا او دا کوم حوري چې ورته ورکړي عروبن اترابا دا پیغلې دي او همسني دي هر ځل به پیغلې وي یعنی الته د کونټوب سلسله ختمه ده بیا که څوک د کونټوب سلسله غواړي الله دا ورکي او که اولاد سلسله الته نشته او څومره خوراکونه چلته کیږي هغه نه بخولي او دا سي عجیب د مشکو انبر بوي به تنزي چې هغه په دنیا کې نو محسوسېدل نه شي نو دغه جمع اندغه ژوندۍ او ابدي په دې کې بل خوشحالي راځي نو هغه خوشحالي ډیره اندغه دلته و جنتی بووي چې وس دا موندل تراغلی او چې بیرته د تاګ وسغه غونش چاله کرایې وخت پوره دی بس وس دی ځکه چې با الله جل جلاله مرق دا د شکل د حیوان په شکل د پسبه او ازرائیل علی السلام تور کې چې جنتیان تیرانو کې چې دی ته ګوره دی یو سم پروګرام ته وکړي وای دا چی شه دا وای دا مرق دی دا مرق باندې اوسه کوي مرق ختمو نور نو هغه دا ټول خوندونه به ورشي څه کار څه خوړ متردد به وی او په ډار کې به چې مرګ په بل ورځ راځي بیا به وځو نو هلته وای چې بس تاسو خالدون شوي دلته دا هغه وخت دا اعلان کیږي چې هغه کم ګناګاران دوزخیان په جنت کې دوزخ کې دي هغه مسلمانان کنه هغه راشي جنت نو بیا ته اعلان وشي نو بیا به څو ورځې خلک خوراکونه پسې نه ګرځي اوس کار وشو ځکه ارسونه خدا خو چې اوس پکې مرګ نشته مرض پکې نشته تکلیف پکې نشته بغض کینه پکې نشته عداوت پکې نشته دا بهترین نعمت نو دا غینه به دا ټول خوندونه بیا دا خوند ډیر مزیدار وي مدني سب لګ به دې قبر تم بیرته راوګرځو دا چې قبر لته لو بیا څه کو نه کوم مومن چې قبر کې وي ترڅو چې جنت ته ځي
دا غي تل تاثیرات څومره دي جنت دلته ما چې کوم ځای پر مطالعه کړي علما او استادان او مشایخ او خپل مشران نه مې اوریدلی الله دې په رحم وکړي نو تر یو لس قسمونو پورې دا د جنتیانو سلسله په قبر کې شته ټول قبر کې مسلمانان یو رقم نه وي بله یو درې سلور ته اشاره کوو مهرباني جامن چې کله قبر کې کی خودلې شو نو یو حدیث کې دا راځي زموږ کله محبوب رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم وای دا د مازیګر ټیم به وي دلته به الله ورته خی نو د دلته چې دا نکیر او منکر ملایکه د حساب د پاره راشي نو د به ورته چې زوخ نه لرم ستاسو د سوال او د جواب زکه د مانزه وخت دغه ورونه چې مسلمانان ته عرض می داده چې مون ډیر ټینګ کوي ځکه دې ډیر کمال ده حلل خص اوس د مازیګر د مون نه نو دې به اوس غواړي چې بس او داس پروګرام وکما هغه ورته چې مانزه واخ نو ختم دي ځکه جنت کې دې نه خلاص نو دا دغه وخت تر څو دغه سلسله د دوی ختمي کېل ته قیامت شي بعض خلک د دین ایریږي چې سلګونو کال په دې قبر کې پراته دا څنګه ده دا تشویش رافه کوي دغه قیامت دونه وخت وي یو قسم هغه څوک چې قبر کې دفن شي زموږ کله محبوب فرمای چې دلته به یو ډیر خوږ ژبه او خسته قواره والا شخص راشي د سر به دومره مزیدار قصې شروع کی دغه حدیث چې زما ذهن ته یا مخ ته کله راشي نو ماته د اولیاء او دربار یا دي کې اولیاء سره کینی دومره خسته خوږی خبره به کی دنیا در نه ایره کی بالکل نو تصوف کې عجيبه کمال دی خصوصا د متشرع خانقاه نو دغه سلسله سړی تر آیا ده شالت به د در سره قصې شروع کی فضائل به ما چې تورته ته سو کې زما سره دومره خوندور قصې کې زستا عملم ستا صبر او حوصله يم ستا بردوباریم ستا مونځم ستا زکاتم ستا صدقایم ها دا قصې تر سو خلاصيږي بس تل قیامت دریم قسم دا دی چې دلته به یو حور راشي بله حدیث کې مې دا د سینې د لري چې دا مې خپل خبره ده چې ممکن دا به د ځوانان د پاره وي دا سلسله ټول بله نو حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وحوره براشه نه خيسته خزه نو دای به چې کله لاس مخ ته کینو هغه بزان رستو کې دی عامل په وش کوي دا د غاړه نو هغه عامل دا دانې بټو ولي اوغورځي په دې لحدیث شریف کې دا لحدیث موږ پستر ګور دانه ده دلته بل کیفیت د برزخ په ژوندګي ده نو بیا دوی او دار سکاروک بس تجربه وکړه بے تجربه او مختار نو دارا غونډوي دی را غونډي چې را غونډي را غونډي چې کله اخیری دا را غونډه کینې قیامت قیامت بشي دا مې یو خاص سلسله درې شو سلورم ته اشاره کوم نو الله جل جلاله چې کله پښتنه وو کې بندنه او د کامیاب شي الله دې مون کامیاب امين هل تګور دا اول سم پښتنه دي نه پکې پنتوشته نه سم فقط من ربک ما دینک او من نبیک بدغه خبرې دي ربي الله دین الاسلام او زموږ کله محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زموږ ایمان دی الله دې په دې باندې موږ تمرکز وکړي نو بیا وای خزا الله جل جلاله اعلان وکړي چې صدقه عبدي بده زما باندې رښتیا ویل دي د جنت دروازې ورته خلاصې کوي بله یو جنت ته تک دی یو سیل دی دا سیل کې څومره وخت تیریږي دی به جنت ته ګو دغه زما جان دغه تلپا زما هغه تلپا زما څومره به زړه درځي چې اوس به زما کمی وي کمی وي نه نه خپل جنت ورته خیال الله صرف دې په کې خو خول کې چې دلته به اول سم هو دلته به ورسته زم دغه د جنت د سیل دشت اخر سر تر رسیدو قیامت چې سبحان الله جنت سیل سیل دومره نو دی حدیث نو معلومیږي چې ټول یو حال نه دی نو دغه سي مختلف حالات من رمضان صاحب اخیری پښتنه دې تر ازو چې هغه جنتی هغه مؤمن چې په ټیټو نمبرو کامیاب شوی وي نمبر کمې وړي وي نو ټول نه خې فقط صرف کامیاب شوی پی امتیازات څومره دي خو کله محبوب فرمایي چې لږ چند د دنیا ده خدغه جنتی چې په اخیری نمبر کامیاب ده دا به هیڅ اثر ونه مانی چې زما جنت ټول نه ټیټ ده دی به دا مدعی وي چې زما جنت د ټولو جنتیان نه اوچت ده او دی په دې باندې ځکه دغه کوم صفاتونه چې موږ مخکې بیان کړل جناب سیرت او جنت فردوس نه غیر دا د هغه جنتیم بیان کړي چې په اخیری درجه کې دی کامیاب شوی ده یعنی د مشروطه امتحان ور کړو کامیاب ده بله نو د حق جنتی به دومره وی چې د لږ چند د دنیا او د ټولو جنتیان نه به ځان به تر غړي په دې جنت کې بل کمال دی بله جناب سیرت سے زبای زوانانی راشی بل ته وی چې لکه دا ګناه وکا بس دا ګناه دې زما په غاړه ګناه نو حماقت خبره ده دغه سی خلګو نه ځان ساتل په کار دی په جنت کې داسې ولا حزا ده بله د زړه کې به راشی دی جنتی چې یا الله زما یو ملګری او ځان به راتن دې نږدې کو خو د سی ملګری مو چې غختل ما د بیلاری کی هغه به چیرته دغه ادنا درجه نه دا چې مو اخیری نمبرو کامیاب ټیټو نمبرو ټیټو نمبرو کامیاب
الله به ورته وایي چې ته غواړې وې ګورې وای او بس دین خدای به بس به دا پرده به ورته لرې کړي. دا دنیا کې دا ټي وي دا شعر وو ته به دا مشکل حل شو وای هغه دی چلته پروت ده. درویشتمه سپاره کې د دې بیان نو دې دې ځنې ور باندې غږ کوي چې زه دې پېژنم او مې پېژندې تا غوښتل ګوره چې ما ناروا او ته بوزي او تا ما ته ویل چې وکا ګناه زما په غاړه خره چې ستا خبره مې ونه منله. د داسې جاهل ملګري من خبر نه منل پکار دي. نو دې چې فطلع فراه فی سواء الجحیم فطلع هلته چې الله ورته اطلاع ورکړي په هغه بدترین دوزخ کې به دی پروت دی دې به مو پېژنې. دا مجرم دا وی چې ما خو ډیر بد کار کړی و چې ته مې ګناه ته تشویقولې خو تا را سره ښه دی چې نه نه منلې اوس څه کولی شي چې ما ته راکړي. دا به ورته وي چې دا شی الله په تاسو باندې حرام کړي ځکه تاسو هغه مجرم خلک وایي چې تاسو به دعوت کوو هغه باطل دین ته باطلې عقیدې ته نارواو ته خلکو به هم داسې عقیدې ته منحرف کول چې هغه الله رسول الله ته خوښه نه ده چې هغه غیر د اهل سنت والجماعت اسلامي عقیدې نه نور عقیده خو الله ته مقبوله نه ده. او په دې خصوصا دې زمانه کې خو ډېر احتیاط پکار دی خپل عقیدې باندې کله کې منګولې پکار دي. دا د اخري د جنتی چې په ټیټو نمره کامیاب دغه درجه دي. مننه مدني صاحب دا چې دنیا کې موږ تاسو ګورو چې مسلمانان په ډېرو ژبو خبرې کوي چې دا بل په ژبه نه پوهیږي دنیا کې چې تر څو زده نه کړي شاګردي ونه کړي راځو سه خیرت ته په جنت کې همداسې ډېرې ژبې دي کنه یو خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او حدیث نه داسې معلومیږي چې هلته به لسان د اهل جنت ټول عربي وي. بله په دې عربی کې کمال زکه دا دی چې هلته به یو شی خوي جناب شیر سه پښتو کې ورته نوم نه لري. بله صحیح ده په اردو کې ورته نوم نه لري په انګلیسي او فارسی کې به نوم نه لري نو سبا واسه به اشاره کوي. بله او هلته ټول نمونه په عربي دي نو د عربي فصیح ده ګوره یوازې د شعر د پاره شعر نه دی زمره دې د پاره څه د پاسه 500 نمونه په عربي کې دي اوخه د پاره 300 نمونه دي د اوبو د پاره 140 نمونه دي نو پښتو کې د اوبو یو نوم دی بل معنا دی اوریدل نه فارسی کې ورته اب وای کله او خلاص او په اردو کې ته پانی وای هغه هم که یخی نو ټنډه پانی شو نو بل وسکه نو داسې جبال ته پکار ده چې د هر شی د پاره حد اقل 100 نمونه خو ولري نو یو 140 نمونه د مشروبات ولته د اوبو دي ام داسې د هر شي د پاره یو شي کباب باندې پکارې ته ورته نوم نه لري نو تاسو ګونګه ته هم پکار نه ده نو جبه عربي ده. مننه مدني صاحب الله دې موږ تاسو ټول جنتیان جوړ کړي. دا چې د خبرونې د پښې بي له تاسو مننه کوم ان شاء الله ډېر زړه خلاص شو درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې ګو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اسرو جوړ خوشاله اوسئ.